بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو دا نننی ویډیو چې کوم ده دا زمنګ د نور احساس په باره کې ده چې تاسو ته به دا فتنې چې نور احساس په دوبۍ کې ولې ایساره شوه نور احساس چې په دوبۍ کې ایساره شوه هغه د خپل یار سره هغه په څه وجه باندې ایساره شوه چې هغه د خپل یار سره واده وکړو په دوبۍ کې ځکه چې اوس هغه پاکستان ته نه راځي هلته وله خپل یار خاوند چې کوم دی اوس نو هغې وله کور اغستی دی او هلته اوسیږي ځکه چې پاکستان ته راتلو اوس امکان یې نشته نو ملګرو زمونږ دا ویډیو چې کومه ده نو دا د نور احساس په باره کې وه چې نور احساس د خپل یار سره واده وکړو په دوبۍ کې او اوس پاکستان ته نه راځي نو ملګرو زمونږ دا ویډیو چې کومه ده نو دا ستاسو ته دا پیغام دی چې نور احساس چې کومه ده نو هغه خپل یار سره هلته واده وکړو او هلته ډېره زیاته خوشحاله ده چې هلته فحاشي ډېره زیاته ده نو په دغه وجه باندې نور احساس پاکستان ته راتلو سه امکان نشته نو ملګرو زمونږ دا ویډیو چې تاسو څومره شیر کولی شئ نو دا شیر کړئ ځکه چې نور احساس ته دا پته ولګي چې په ما باندې پاکستان کې څومره ویډیوګانې جوړېږي ځکه چې پاکستان کې په تا پسې په دې ویډیوګانې جوړېږي چې ته تلې د یار خواله ایک تنها یوازې تلې او بیا دې ورسره هلته واده هم وکړو نو تا خو خپل مور او پلار خبر نه کړل چې ما هلته د خپل یار سره واده وکړو او زه په دوبۍ کې ایساره شوم ځکه چې ما له خپل یار هلته کور واغستو او زه به اوس هلته نور ژوند تېروم نو ملګرو تاسو چې دا ویډیو څومره شیر کړئ چې دا د نور احساس پلار او مور رشته دار یې وګوري چې هغو ته دا پته ولګي چې نور احساس په دوبۍ کې د خپل یار سره واده وکړو او هغه هلته ایساره شوه ځکه چې هغه اوس پاکستان ته نور نه راځي نو ملګرو زمونږ دا ویډیو چې کومه ده نو دا د نور احساس په باره کې وه که ستاسو دا ویډیو خوښه شوې نو ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ او اوس ما له اجازه راکړئ د نیکسټ ویډیو دپاره د لوی الله په امان.